السلامو علیکم دوستانو عبدالله تکلیم دازل غوارم تاس سرات دا پختو جبی دا وطلی ستوری علامه پوهان صدیق الله رښتین صاحب دا ژوند خاطری چی دا زما هلی زلی په نامه کتاب کې راټولې کړي دي هغه تاسو سره په غږیز ډول شریک کړم. د کتاب نوم لکه مخکې چې ما وویل زما هلې ځلې دي، لیکوال یې علامه پوهان صدیق الله رښتین. او د دې کتاب راټولول زیار د هغه ارواښاد یوازینی زوی الحاج فضل الله رښتین ویستلی دی. د ارواښاد علامه پوهان صدیق الله رښتین خپرندوی ټولنې لخوا په 1500 ټوکا په اندازه باندې په 1491 هجري لمریز کال کې په کابل کې د خالد ولید مطبعې له لوري چاپ شو. د یادونې وړ ده چې په دې کتاب باندې دوه سریزې، یوه د پوهان صاحب د یوازینی زوی الحاج فضل الله رښتین له لوري او دویمه سریزه د پېښور څخه د عبدالرؤف قتیل خوږیاڼي له لوري لیکل شوی دی چې یو وخت کې عبدالرؤف قتیل خوږیاڼي او ارواښاد صدیق الله رښتین په یوه کاري دفتر کې سره کار کړی دی او له هر څه نه ډېر زیات معلومات همدارنګه قتیل صاحب خوږیاڼی لري په دې اړوند باندې. نو ستاسو او د کتاب تر منځ نه راځم، دا به ډېره ښه وي چې په مستقیم ډول باندې د کتاب په لوستلو باندې پیل وکړم. زما هلې ځلې. له ډېر وخت نه مې په زړه کې و چې د خپلو هلو ځلو په باب یو څه ولیکم، خو د ناروغۍ او ستړیا له کبله راته دا کار ګران ښکارېده. اخر یوه ورځ مې د 1499 زیږیز کال په فبروری کې د قلندر مومند ولید. نو هغه دې خبرې ته وهڅولم چې خامخا د خپل ژوند او هلو ځلو په اړه یو څه ولیکم او خپل یادښتونه د تاریخ ته وسپارم. دا یادښتونه هغه کارونه دي چې زما په ژوند او ماموریت کې پېښ شوي دي او هغه هلې ځلې دي چې ما د پښتو او پښتو ژبې د شوپړ په لاره کې کړي دي. د پښتو لپاره خو هر چا د خپل واس په اندازه ځان ستړی کړی دی، خو ما هیڅکله د پښتو ټولنې مورچه نه ده پرېښي او 15 کاله مې دا سنګر ساتلی دی. زه غواړم چې خپل ژوند او هلې ځلې له اول نه تر پایه پورې بیان کړم، ګوندې اوسني او راتلونکي نسلونه ترې ګټه واخلي او د پښتو لار ټینګه وساتي. لکه څنګه چې زما ماموریت او د پښتو خدمت له لانجو سره مخ و، دغسې زما ژوند هم له کړاوونو او جنجالونو نه ډک و چې په وروسته ډول به څرګند شي. له 1299 شمسي نه تر 1403 شمسي کال پورې. زه په 1299 شمسي کال کې پیدا شوی یم. پلار مې مولوي تاج محمد نومېده چې د امیر احمد زوی او هغه د محمد اکبر زوی او هغه د شاه جهان زوی و. د لوګر اوسیدونکی او په خټه سلیمان خیل و. پلار مې په لاهور کې تر لیسانس بی اے پورې انګریزي تعلیم کړی، بیا یې په عربي تحصیل لاس پورې کړ او د عربي علومو زده کړه یې وکړه. څه موده په هندوستان کې په یوه ښوونځي کې استاد و او بیا پېښور ته راغی او په یوه مدرسه کې استاد شو. دلته د تورنګزو حاجي صاحب سره ملګری شو او د اسلامي مدرسو په جوړولو یې برخه واخیستله. په دغه لړ کې د قدر دارالعلوم جوړ شو چې دی یې محتمم شو. پس له دغه وخته د محتمم په نامه مشهور شو. په دغه وخت کې دته قاضي آباد ګل خان خپله لور بی بی مزدلفه ورکړه. تر واده وروسته ډېر ژر د تورنګزو حاجي صاحب بونیر ته هجرت وکړ. مولوي تاج محمد صاحب هم ورپسې لاړ او د بونیر د غزان وروسته د سره کمر په غازي آباد کې دېره شول.
زه د څلورو کلونو په عمر په غازی آباد کې ایلی استاد ته وسپارل شوم. ایلی استاد د بونیر د ایلی اوسیدونکی او د حاجی صاحب مرید و. بغداده سپاره او قرآن شریف مې له دننه ولوستل. بیا موږ کمانګری ته لاړو. محتمم صاحب هلته په تعلیم او تدریس لاس پورې کړ او د ټولو پوهانو سره یې د ارتباط مزی ټینګ کړل. یو څه وخت محتمم صاحب د باجوړ په کمانګره کې اوسېده، خو یو څه موده پس په هیواد کې د امان الله خان د خلاف د منګلو بغاوت پیل شو. د تورنګزو حاجي صاحب د خپلو شیخانو سره هلته لاړ او په محتمم صاحب پسې هم خبر ولیږه چې په دوی پسې ورشي. هغه و چې دی هم د خپلو وراره محمد عمر او نورو ملګرو سره د چمرکنډ په لار منګلو ته لاړ. هلته بیا د ژمي د یخنۍ په وجه د غوږ له درده په 1303 شمسی کال وفات او د خوست د چوڼۍ تر څنګ خاورو ته وسپارل شو. د 1303 شمسی کال څخه تر 1311 شمسی کال پورې د پلار لمړینې وروسته زه د خپلې مور او دوو وروڼو سره یوازې پاتې شوم. بې د حاجي صاحب له سرپرستۍ نه نوره هیله او اسرامو نه وه. ما د تورو مولوي صاحب څخه ابتدایي تعلیم شروع کړ. پنج کتاب، ګلستان، بوستان، خلاصه، مونیا او کنز مې له دننه ولوستل او ختم د قاري عبدالمستعان نه زده کړ. په لنګر کې به چې څه پخېدل هغه به مې خوړل. زیاتي به پیاتي وو، خو کله کله به پکې ښوروا هم وه. په همدې ډول شپې او ورځې تېرېدې. زما د سبق ملګری عبدالحمید و چې د پاچا ګل صاحب د اوخي سلیم خان زوی و. د 15 کاله زموږ د پلار تنخوا له کابل نه راوړه، خو موږ ته یې نه راکوله. زما ورونو حبیب الله عبدالله هم سپاره او قرآن په غازی آباد کې ویلی و او نور ابتدایي سبق یې هم دلته زده کړی و. د دوی سرپرستی به زموږ مور کوله. د 1313 شمسی کال څخه تر 1318 شمسی کال پورې د 1311 شمسی کال په اوړي کې بابا جی صاحب له ډېرو مریدانو سره کابل ته لاړ او د تیمورشاه سدوزي د قبر په خوا کې دېره شو. مرتضی پاچا د تورو، حاجی صاحب، قاری صاحب او نور هم ورسره وو. زه هم ورسره وم. عمر مې دغه وخت د 14 کلو په شاوخوا کې و. موږ د باباجي صاحب سره نږدې 3 میاشتې دغلته تېرې کړې. بیا چې بیرته ننګرهار ته تللو نو د پاچا ګل صاحب په واسطه محمد هاشم خان صدراعظم ته لاړو. هغه ته یې زه معرفي کړم چې دا د مولوي تاج محمد محتمم صاحب سوی دی او غواړي چې په نجم المدارس کې د زده کوونکي په توګه داخل شي. د هغه په وینا یو مکتوب راکړل شو او بیا مشرقي ته لاړو. هلته غلام فاروق خان حاکم اعلی و. نو د ده په لیک د هډې صاحب په مدرسه کې شامل شوم. سرمدرس د کامی اخونزاده صاحب و. زه په درېیم جماعت کې شامل کړی شوم. په دې مدرسه کې زموږ استادان دا و: لومړی قاضي عبدالرشید، دوهم د نظر آباد مولوي نورالحق صاحب، دریم د کنډي باغ مولوي عبدالغفور صاحب. په دې مدرسه کې ما 3.5 کاله تیر کړل. په دې مدرسه کې زما نږدې ملګری عبدالرحیم خان نومېده چې د کان اوسیدونکی و. بیا وروسته د کابل په عسکري پوهنځي کې شامل شو او د جنرالۍ رتبې ته ورسېد. غلام الرحمن جرار هم په دې مدرسه کې و. خلکو به ورته ملا وزر ویل. یوه ورځ ورنه چا پوښتنه وکړه چې ولې درته خلک ملا وزر وایي. ده په ځواب کې وویل چې ما به په کوچنیوالي کې د چرګانو وزرونه ویستل، نو ځکه په دغه نامه مشهور شوم. اډه په ننګرهار کې یو کلی دی، خو د اخونزاده نجم المدارس په وجه یې ډېر شهرت وموند. دا کلی اوس د هډې صاحب په نامه یادیږي. په 1314 شمسی کال سردار محمد داود خان هډې ته راغلی و. یو چا وویل چې څوک راغلی دی. په ځواب کې وویل شو چې لیونی سردار.
د 1315 شمسی کال په حمل کې زه د خپل ورور حبیب الله سره کابل ته لاړم. په دغه شپو کې ګل پاچا ګل صاحب په کابل کې وو، نو زه د په واسطه د کابل په دارالعلوم کې شامل شوم. دلته مې له اخبارونو او مجلو سره علاقه زیاته شوه. د کتابونو او مجلو مطالعه به مې کوله او په دې ډول مې معلومات زیاتېدل. ما خپل ورور حبیب الله د اصول تحریر په ښوونځي کې شامل کړ. په دارالعلوم کې به یې ما ته د خرڅ لپاره د میاشتې 1000 افغانۍ راکولې. په دغو پیسو به مو ګزاره کوله. هر څومره مالي او نور کړاوونه چې وو هغه به مو پر ځان تېرول. کله چې په کال 1416 شمسي کال کې زما مور وفات شوه، نو موږ بې موره هم شو. بیا مې کشر ورور عبدالله خان هم کابل ته راوست او دلته مې په دارالمعلمین کې شامل کړ. په دارالمعلمین کې زما استادان دا وو: مولوي باز محمد، مولوي فاضل بیک، مولوي عبدالحنان. د دارالعلوم نه چې فارغ شو، نو په پښتو ټولنه کې مې په رسمي ماموریت پیل وکړ. له 1413 څخه تر 1430 شمسي کال پورې. د 1413 شمسي کال په وږي کې په پښتو ټولنه کې داخل شوم او د پښتو په خدمت مې پیل وکړ. ما په 1419 شمسي کال لومړۍ مقاله د پښتو ادبیات په نامه ولیکل او د دغه کال په کالنۍ کې چاپ شوه. بل مې په دغه کال لومړۍ ډرامه چې پښتنې مېرمنې نومېده ولیکله، چې د مطبوعاتو لخوا جایزه هم ورکړل شوه. له دې وروسته د څېړنې او پلټنې لړۍ پیل شوه. په 1419 شمسي کال کې چې ښاغلی حبیبي د پښتو ټولنې په لوی مدیریت وټاکل شو، نو ما ورسره د پښتو شاعرانو په لیکنه کې لاس پورې کړ. د پښتانه شعرا په اول ټوک کې چې په 1416 شمسي کال کې چاپ شو، ما 10 تنه شاعران لیکلي وو. بیا په 1421 شمسي کال کې ښاغلی پرشواک د پښتو ټولنې لوی مدیر شو، نو حبیبي ته یې ولیکل چې د دوهم ټوک شعرا مسودی راولېږه چې دلته چاپ شي. خو هغه ورنه غاړه وغړوله. بیا پښواک ولیکل چې دلته دې په لیکلو لاس پورې شي. هغه و چې ما ورباندې لاس پورې کړ، هغه مې ولیکل او په دغه کال کې چاپ شو. زه د دغه کال په سر کې د وړانګې اخبار د تاسیس دپاره ګردیز ته ولیکل شوم. هلته مې چاپخانه جوړه کړله. د وړانګې 3 ګڼې مې راوویستلې. سردار علی شاه خان نائب الحکومه او عبدالمجید خان مستوفی را سره پوره کومک وکړ. کله چې د وړانګې خپرونه پیل شوه او 3 ګڼې یې راووتلې، نو بیا زه بیرته کابل ته راغلم. دلته سربیره د قواعدو په مدیریت د معاون کفیل په توګه وټاکل شوم. د ښاغلي پښواک په وخت کې د لیک دود د یووالي دپاره هم ځینې پرېکړې وشوې چې په ادبي جرګه کې خپرې شوې دي. په 1422 شمسي کال کې ښاغلي حبیبي په دوهم ځل د پښتو ټولنې لوی مدیر شو او کوم لوی کار چې په دې وخت کې وشو، هغه د ده لخوا د پټې خزانې کتاب چاپ و. په 1423 شمسي کال کې زما د پښتو ادب تاریخ هم چاپ شو چې د خوشحال ادبي جایزه ورکړل شوه. په دې وخت کې ما د پښتو ګرامر په لیکلو لاس پورې کړ. اول کتاب د پښتو د شپږم سمستر کلی و. بل درسي ګرامر لومړی لارښوونکی دی. ورپسې د پښتو لومړی ټوک ګرامر دی چې په فارسي لیکل شوی دی او په 1418 شمسي کال کې چاپ شوی دی. بل زما مهم کتاب د پښتو اشتقاقونه او ترکیبونه دي چې په 1426 شمسي کال کې چاپ شوي دي. په 1425 شمسي کال کې ښاغلی بینوا د پښتو ټولنې د عمومي مدیر په حیث مقرر شو. په دې خبره الفت او خاوند دواړه خفه شول، ولې چې دواړه مشران او د دې څوکۍ حقداران وو.
ما ته یو ویل چې موږ په پښتو ټولنه کې کار نه کوو، ته هم له موږ سره ملګرتیا وکړه. ما ورته وویل چې زه خو له بینوا سره کومه دعوا نه لرم، زه او هغه په یوه ورځ پښتو ټولنې ته راغلي یو، خو چې تاسو څنګه وایې هغسې به وکړم. هغه وشو الفت اتحاد اشرقي ته لاړ، خادم په تعاوني ډیپو کې د تفتیش مدیر مقرر شو، او زه په مطبوعاتو کې د نشراتو د اولې څانګې مدیر وټاکل شوم. پښتو ټولنه د بینوا په لاس کې واخود، دایرة المعارف کار به ما ورسره کاوه. یوه ورځ زه رښتیا وغوښتم، ویل یې چې د پښتو دایرة المعارف کار به څنګه شي. ښایي چې صدراعظم شاه محمود خان ورنه پوښتنه کړې وه. ما ورته وویل چې د پښتو دایرة المعارف د اول ټوک کار خو آسان دی، مګر باید چې د پښتو فارسي ترجمې حق زحمه یو شان وي او توپیر پکې نه وي. د مخه به فارسي ترجمې ته په مخ شپږ افغانۍ او پښتو ترجمې ته به په یو مخ څلور افغانۍ ورکول کېدې. ده چې د برابرۍ خبره یې ومنله، نو موږ هم ورته بډې ووهلې او په یوه میاشت کې مو اول ټوک ترجمه او چاپ او په دې شان دا لړۍ روانه شوه. بیا ما له بینوا سره د مرستال په توګه کار کاوه او د کابل مجلې مرستالي مې هم ورسره ومنله. د 1386 شمسي کال په میزان کې زه د سیستان د اخبار د تاسیس لپاره فراه ته لاړم. هلته مې چاپخانه جوړه کړه، د مطبوعاتو مدیریت مې په کار واچوه او درې ګڼې مې راوویستلې. په فراه د ولایت اعلی حاکم سید عبدالله راته وویل چې د اخبار ژبه به فارسي وي یا پښتو. ما ورته پخوا له وخت نه څه ونه ویل. بیا چې د سیستان اوله ګڼه راووتله، نو درې برخې پښتو او یوه برخه یې فارسي وه. 1386 شمسي کال په حمل کې زه ننګرهار ته لاړم. شینواري، کاما او کونړ مې وکتل او لومړی سفرنامه مې ولیکله. د 1386 شمسي کال په اوړي کې د پېښور د ادیبانو یوه جرګه کابل ته راغله. په دې جرګه کې ښاغلی خلیق، امیر حمزه شینواری، حاجی خان میر هلالي، محمد نواز خټک، مولانا عبدالقادر او نور شامل وو. ډېر دعوتونه ورکړل شول او هره ورځ به ورسره د لیک دود په باره کې خبرې کېدلې. د پښتو ټولنې له خوا نه زه د دوی میلمه پال وم. کوم وړاندیز چې د لیک دود په باره کې ما کړی و، هغه په آخر کې د ټولو لخوا ومنل شو او لاسلیکونه پرې وشول چې په ادبي جرګه کې چاپ شوي دي. یوه ورځ محمد نور خان چې د حرب وزارت پښتو کورسونو لوی مدیر و، راغی او په خبرو کې ویل چې تاسې په مونږ کې ولې نوم زیاتوئ او موږ نه لیکئ. ما ورته وویل چې دا نوم په خشم یعنی پوزه کې ویل کېږي، خو ته یې نشي ادا کولی، کېدای شي ستا په پوزه کې څه نقصان وي. لاړ شه په علي آباد کې عملیات وکړه، دا د نوم څه ګناه نه ده، دا خو ستا د پوزې ګناه ده چې دغسې نوم پکې نشي ادا کېدلی. خلکو په دې خبره ډېر وخندل او مرکه خلاصه شوه. د پښتو بابا محمد ګل خان مومند هم په دغه کال لایبه کونه کابل ته راغلی و. د هغه به کله کله د پېښور له ادیبانو سره لیدل کتل کول. امیر حمزه شینواري په خپل لوی پښتون کتاب کې د ده ډېر یادښت کړی دی. په یو بل منظوم کتاب کې ویلي دي، ما چې د خادم او د رښتیني علم ته پام وکړ، زړه مې د پښتون و پاکې خاورې ته سلام وکړ. دلته یوه بله خبره هم د یادولو وړ ده چې یوه ورځ محمد رسول اخونزاده د اعیانو د مجلس غړی پښتو ټولنې ته راغی. نو دلته د پښتو کلمو بحث کېده. ده وویل چې تاسو ولې غږ نه وایئ او غږ وایئ. ما ورته په ځواب کې وویل چې ته غوږ ته څه وایې، غواغ وایې او که غوږ. ده وویل دلته خو غوږ وایم. نو ما ورته وویل چې غوږ د غږ لپاره لکه غېږه ده، چې په غوږ کې غین مخکې دی نو په غږ کې هم دی. تاسې چې غږ وایئ نو توري مو اړولي دي، لکه په غړوندي کې چې وړغنده یې بولئ. دا د کلمې د اړولو خبره ده. بس له هغه دای غلی شو او ویل د دې ملا سره څوک خبرې نشي کولی. په 1386 شمسي کال کې چې پاینده محمد ظهیر د معارف په وزارت کې د تعریف مرستیال وو، نو زما د پښتو قرائت یې کاته. په هر ځای کې چې پوزه لیکل شوې وه، نو
واو به لري کاوه او پازه به ورنه جوړوله. آخر ما ورته وویل چې دواړه سم دي، په یو ځای کې پازه ولیږه په بل ځای کې پوزه پرېږده چې د بلې لهجې نمایندګي هم وکړي. خدای په دې خبره نه قانع کېد. آخر مې ورته وویل چې دا یو عمومي قانون دی چې د تورو زیاتوالی د معنا په زیاتوالي دلالت کوي. دا لوړه ښایسته پوزه د پښتنو ده او دا چیته پیته د چینایانو او مغولو ده. نو پس له هغې دی قانون شو او له واو نه یې لاس واخیست. داسې خبرې او بحثونه له بېلابېلو لهجو نه د ویونکو سره ډېرې شوي دي او په هر ځای کې قناعت ورکړل شوی دی. له ما سره خدای و، خدای د حق دی، دلیل او منطق ملګری دی. د پښتو معیاري لهجه هر چا ومنله او ټوله دنیا اوس په دغه لهجه خپرونې کوي. د 1921 شمسي کال په سر کې کابل راډیو د غوره نثر یو اعلان وکړ چې زما مضمون یعنی د نوی کال نوي زیری پکې اوله درجه شو. دا مضمون په ټاکلي معیار برابر و. د قضاوت په ډله کې شمس الدین مجروح، محمد هاشم میوندوال او عبدالرحمن په جواب شامل و. کله چې په 1925 شمسي کال کې شاه محمد خان صدراعظم شو نو آزادي ډېره راغله. حزبونه په ښکاره او په پټه جوړ شول. د وطن په نامه یوې ډلې فعالیت شروع کړ. مشر یې میر غلام محمد غبار و او د وطن اخبار یې چلاوه. د بلې ډلې مشر ډاکټر محمودی و. د ندای خلق په نامه یوه جریده خپروله. بله ډله د ویښ زلمیانو وه چې مشر یې غلام حسن صافي و. ګل پاچا الفت قیام الدین خاتم عبدالرؤف بینما ورسره ملګري و. د سردار محمد داود خان او عبدالمجید خان زابلي لخوا ورسره کومک کېده. بیا چې غلام حسن خان صافي د تعاوني ډیپو نه د بمبۍ نېشنل بانک ته بدل شو نو د ویښ زلمیانو په مرامنامه کې او جوړښت کې هم توپیر راغی. په دې وخت کې الفت او خادم د ننګرهار د اجرایه کمیټې غړي و. فیض محمد انگار غلام دستگیر د کندهار د چلوونکي جرګې غړي و. غلام محیدین زرمتی او نیک محمد پکتیانی د پکتیا د اجرایه کمیټې غړي و. عبدالرؤف بینوا او صدیق الله رښتین د کابل د چلوونکي جرګې غړي و. نور محمد ترکی پکې د غړي په توګه شامل و او نور ډېر کسان پکې شامل و لکه موسا شفیق، محمد ګلاب ننګرهاري، ببرک زازی، عبدالعزیز خاوري او نور. دغه یې وروستی شکل و. په دې ورځو کې د ننګرهار تنظیمه رئیس جنرال عبدالحد خان و. ده په چارباغ کې د موی مبارک لپاره د سرک په یوه نوې ودانۍ په غاړه یوه نوې ودانۍ جوړه کړې وه. دې کار ته غلام حسن خان بد ویلی و او دا یې بې ځایه لګښت ګڼلی و. په دې خبره عبدالحد خان ډېر خوابدی و. هغه و چې غلام حسن خان زه او الفت د عذر لپاره جلال آباد ته بوتلو. عبدالحد خان وویل چې زه خو غلام حسن خان ته ډېر په قار وم، خو د دې دوو درنو پښتنو په مخ مې بخښلې دي. د 1930 شمسي نه تر 1935 شمسي کال پورې. د 1929 شمسي کال په آخر کې زه په یو مطبوعاتي ډله کې هند ته لاړم. په دې ډله کې زه او میوندوال د افغانستان لخوا او سیال رمضاني او ارباب عبدالقادر د پښتونخوا له لوري وو. لا ډېره اوږده سفر له خطرونو ډک و. تر بصرې په موټر او بیا تر ډهلي په الوتکه کې لاړو. دغه ډلې په هند کې نږدې 6 ورځې تېرې کړې او بیا افغانستان ته راغله او زه د علاج لپاره یوه میاشت هلته پاتې شوم. میوندوال چې راغی نو دلته د مطبوعاتو وزیر شو. بینوالا د مخه د پښتو ټولنې نه تللی و. د پښتو ټولنې شخصان ډېر و لکه غلام جیلاني، جلالي، عبدالغني خان او نور. دوی ډېر کوښښ کاوه خو کامیاب نه شول. آخر چې زه د 1930 شمسي کال په سر کې کابل ته راغلم نو د پښتو ټولنې د لوی مدیر په توګه مقرر شوم او بیا وروسته رئیس شوم. دا دوره 15 کاله وه. اول کار مو دا وکړ چې د پښتو قاموس مو چاپ کړ. د پښتو 8000 لنډۍ مو په ښه شان د چاپ میدان ته راوویستلې. پښتني سندرې، د خادم پښتونولي، د الفت غوره اشعار، زما د هند سفر، نوی ژوند، د شیدا دیوان، د پیر محمد کاکړ او شمس الدین کاکړ دیوانونه مو چاپ کړل. ورپسې مو په نورو کارونو شروع وکړه. د زیر اخبار مو بیا ژوندی کړ.
عبدالله بختانی مولا جلال آباد نه راوست او د زیری مدیر شو. د کابل مجلې او د زیری مقالې او نور ټول کتابونه به ما کتل او پس له هغه به چاپېدل. یو رنګ او یو شان پښتو وه، مقصد چې بې له کتلو او تصحیح کولو به هیڅ مقاله یا مضمون نه خپرېده. د رادیو او اخبارونو سره هم پوره همکاري روانه وه. د معارف سره د درسي کتابونو په لیکلو کې پوره کومک کېده. خو په 1315 شمسي کال کې د ځینو کسانو په لمسه زه له پښتو ټولنې څخه بدل شوم او د ادبیاتو د پوهنځي د استاد او د معارف د مشاور په صفت مقرر شوم. ما له پخوا څخه د ادبیاتو په پوهنځي کې د پښتو د ادب او ګرامر درس ورکوم او زه له تدریسي کارونو سره ښه اشنا وم. په 1324 کال کې لویه جرګه جوړه شوه چې مشر یې محمد ګل خان مومند و. موږ په دغه مناسبت د لویې جرګې یوه مجله چاپ کړه. یادونه: د رښتین بابا د یختونو 40 پاڼې له درکه شوي دي. په هغه پاڼه کې د 1324 شمسي کال د لویې جرګې او ځینې نورې خبرې وي. که دا پاڼه لاسته راوړه وموندل شوه، هغه به بیا نشر شي. الحاج فضلالله رښتین. زه په 1324 شمسي کال کې مصر ته لاړم. زما د دې سفر ملګری مولانا عبدالحق محمد عثمان انوري، عبدالله ناصري او حمیدالله و. مشر مو انوري و. موږ د مصر د حکومت په بلنه هلته تللي وو. ډېر تاریخي ځایونه مو ولیدل. اسکندریه ته لاړو. هلته مو په عربي ژبه د لغة البشتو په نامه یو مقاله ولوستله. بیا د کراچۍ په لار پېښور او جلال آباد ته راغلو. په قاهره کې ما یو عربي کتاب پیدا کړ چې د عربو د موسیقۍ د تاریخ په باب کې و. کابل ته چې راغله نو د موسیقۍ د تاریخ په باره کې مې یو کتاب ولیکه چې د ژوند سندره نومېږي. دغه کتاب بیا ښاغلي بینوا د کابل راډیو لخوا چاپ کړ. بل کتاب زما ژبښودنه نومېږي چې په اول ځل په 1341 شمسي کال کې چاپ شوی دی. په دې وخت کې ما د مطبوعاتو په وزارت کې د پښتو یو کورس ته پخپله درس ورکاوه. پښتو ټولنه په معارف پورې تړل شوې وه، خو ځای یې سم نه درلود. آخري ځای یې د پولې خشتي تر څنګ د بړستنو او توشکو د خرڅولو د دوکانونو د پاسه وه. متاسفانه د رښتین بابا د یادښتونو 22 پاڼه نور هم بې درکه دي. په دې پاڼه کې په نورو خبرو سره سربیره د پښتو ټولنې د نوې ودانۍ په باره کې معلومات موجود دي. الحاج فضلالله رښتین. یادونه: پوهاند رښتین د نورو دندو برسیره په 1429 شمسي کال د هیواد ورځپاڼې چلوونکی وټاکل شو. په 1435 کال کې د پوهنې وزارت مشاور شو. ارواښاد رښتین بابا په 1432 شمسي کال د دوهم ځل لپاره د پښتو ټولنې رئیس شو. دا دوره 10 کاله وه. الحاج فضلالله رښتین. د 1430 شمسي کال په ژمي کې زه د یو علمي هیئت په مشرۍ هند ته لاړم. په دې ډله کې میر حسین شاه له ادبیاتو څخه او سعد الدین شپون له پښتو ټولنې څخه زما ملګري وو. هلته مو د ډیلي په یو کلتوري کانفرانس کې ګډون وکړ. ما په دې مجلس کې د پښتو د شعر تاریخچه بیان کړه او ډېر ختیځپوهان ورباندې خوشحاله شول. له جرمني نه هومباغ، له برلین نه منفرتس، له ایران نه علي اکبر جعفري او نور دې کانفرانس ته راغلي وو. دا غونډه یوه اونۍ جاري وه. پس له هغه میر حسین شاه او شپون کابل ته راغلل او زه څه وخت په هند کې پاتې شوم. د ډیلي ملي موزیم، د رامپور او علیګړ کتابخانې مې ولیدې او د پښتو کتابونه مې پکې وموندل. د دغه کتابونو نوم لیک مې له ځان سره راوړ او د پېژندګلۍ سره مې په لومړي ځل په کابل مجله کې خپاره کړل. دغه مقالې بیا وروسته ما راټولې کړې او د په هند کې پښتو کتابونه په نامه ورنه یو کتاب جوړ شو. ما په علیګړ کې حالنامه ولوسته. حالنامه د علي محمد مخلص اثر دی چې علي محمد په فارسي لیکلی ده او د پیروخان او د هغه د اولاد حالات پکې بیان شوي دي. زه په هند کې د پښتو د کتابونو د لټون څخه وروسته کابل ته راغلم او دلته په کارونو بوخت شوم. د پښتو او انګریزي قاموسونو کار مو تیز کړ. د پښتانه شعرا څلورم او پنځم ټوک په لیکلو لاس پورې شوم. د سیرت النبي د پنځم او شپږم ټوک ترجمه
د مولانا سیفی له خوا سرته ورسېده او له سمونه وروسته چاپ کړی شوه. په کابل مجله کې د پښتونخوا د خپلواکۍ مقالې په زیات اندازه شروع شوې. د زیری اخبار نوی رنګ وموند او ژواب ته وسپارل شو. د زلمیانو او نویو لیکوالانو مقالې د کتلو او سمونه وروسته د نشر ډګر ته راووتلې. په تېره د دارالعلوم زده کوونکي په دې میدان کې تر ټولو وړاندې وو چې یو څو نومونه یې دا دي: محمد موسی شفیق، محمد ګلاب ننګرهاري، دوست محمد دوست، محمد اکبر معتمد، عبدالوکیل صداقت، امان الله سیلاب، چمبیلی او هدایت. د محمد ګل مومن بابا مړینه. د 1343 په اسد کې محمد ګل مومن وفات شو او د جابر انصار په هدیره کې خاورو ته وسپارل شو. د ده په جنازه کې ډېر پښتانه شریک شوي وو. سردار محمد داود او سردار محمد نعیم هم حاضر وو. د ده د ژوند پېښې د مولانا محمد شاه ارشاد لخوا ولوستل شي. بیا ما د ده د وراره او کورنۍ په وکالت یو څو خبرې وکړې او په آخر کې مې د اشرف خان هجري دا بیت زمزمه کړ چې ده د خپل پلار په ویرنه کې ویلی وو: چې چراغ د هنر ځمکې پوشیده کړکۍ، زه په اوښکو ډوبه کړم سزا ده. بیا وروسته حاجي محمد، حاجي محمد ګل، حاجي خلیل نازک، میر ارباب طاهر سیال او جلاد خان یو څه پیسې ټولې کړې. ما هغه پیسې عبدالعزیز خاورې ته ورکړې چې د وزیر صاحب له هدیرې نه دیوال راتاو کړي. نوی اساسي قانون د 1343 شمسي کال په سر کې د نوي اساسي قانون د سمون لپاره ډاکټر عبدالظاهر په مشرۍ د پوهانو یو کمیسیون وټاکل شو چې نور احمد اعتمادي، محمد قدیر ترکی، رښتیا خلیلي، کوزاد کوزاد، مولوي غلام نبی او نور پکې شامل وو. ټول غړي یې دېرش تنه وو. زه هم د دې کمیسیون غړی وم. د اساسي قانون مسوده د عبدالصمد حامد، محمد موسی شفیق، محمد صدیق فرهنګ او حمیدالله لخوا جوړه شوې وه. په دې قانون کې لیکل شوي وو چې پښتو او دري د افغانستان رسمي ژبې دي. د دې غونډې له شروع کېدو نه یوه ورځ دمخه زه د عدلیې وزارت ته ورغلم. شفیق په دې وخت کې د عدلیې معین وو. ده ته مې وویل چې د اساسي قانون په درېیمه ماده کې چې پښتو او دري رسمي ژبې ګڼل شوي دي، دا خبره سمه نه ده، ځکه چې پښتو د اکثریت ژبه ده او باید چې د ملي کلمه ورسره وي. ده راته وویل چې ښه به وي که تاسو په دې باره کې د محمد صدیق فرهنګ سره خبرې وکړئ، هغه به مازدیګر دلته راشي. فرهنګ او زه مازدیګر د عدلیې په وزارت کې سره یوځای شو او د دې مادې په باب مو خبرې شروع کړې. ما چې د پښتو په باره کې هر څومره خبرې ورته وکړې، ده نه منلې او د درېیمې مادلې بدلون په برخه کې هیڅ شي ته غاړه نه ایښودله. په آخر کې ما ورته وویل چې نور هیڅوک نشته، یو خوا ته یې بل خوا زه یم. چې ته زما خبره نه منې نو زه ستا نه منم. په دې خبره مجلس ختم شو او خبره سبا ته پاتې شوه. په دغه ورځ ما د ډاکټر عبدالظاهر سره تلیفوني خبرې وکړې او دا خبره مې ورته وکړه. ده وویل چې سبا ته په غونډه کې دا خبره را یاده کړه، بیا به ورباندې وغږېږو. په دغه ورځ ماښام مهال انورالحق ګران هم عدلیې وزارت ته راغلی وو. زه او دی دواړه د لامان ته لاړو. هلته مو د عبدالمجید زابلي سره په دې باره کې خبرې وکړې. هغه هم زما د خیال ملګری شو. بیا په ټلیفون کې له محمد قدیر ترکی سره وغږېدم. هغه هم د دې خبرې کلک ملګری وو. لنډه دا چې خبره سبا ته پاتې شوه. سبا چې غونډه شروع شوه، نو ما د قانون اساسي په درېیمه ماده اعتراض وکړ او ومې ویل چې په دې ماده کې پښتو ملي ژبه نه ده ګڼل شوې. دا خبره د بحث لاندې راغله او خبرې ورباندې کېدلې. دا خبرې څو ورځې روانې وې. یوه ورځ راته د عدلیې وزیر سید شمس الدین مجروح وویل چې ته په دې خبره دومره رسۍ بازي مه کوه چې خدای مکړه لاندې ونه غورځېږي. ما ورته وویل چې د پښتو ملیتوب خو زموږ اساسي خبره ده او دا یو حقیقت دی، نو له دې خبرې نه به څوک څنګه واوري. بله ورځ په مجلس کې خلیلي ماته وویل چې د دې خبرې نه ظاهرشاه هم خبر شوی دی
ته ډیر ټینګار مکو ما ورته ویل چې زه ټینګار کوم زما دا ټینګار به د دې سبب شي چې ظاهر شاه همدې خبرې ته توجه وکړي هغه وشي بله ورځ صمد حامد 15 ماده جوړه کړه او په کمیسیون یې ومنله هغه ماده په دې شان وه دولت موظف دی چې د ملي ژبې پښتو د پراختیا دپاره مؤثر پروګرام جوړ او هغه تطبیق کړي دا خبره چې نورو غړو ومنله ما هم له خوشحالۍ نه ورسره سر وخوځوه او لانجه غوڅه شوه د دې کال په میزان کې بیا لویه جرګه جوړه شوه او د اساسي قانون ورته وړاندې شو په دغه قانون ډېرې خبرې وشوې او هر چا خپل نظر ښکاره کړ یوه ورځ غلام محمد فرهاد وویل چې موږ د پښتونخوا ازادي او د پښتو ژبې پرمختګ غواړو له دې وروسته یو هزاره ورور راپاڅېد او په خبرو لګیا شو ده وویل د خرافاتو وخت تېر شو اوس څوک حق نه لري چې دغسې خرافات ووایي او د پښتو د پرمختګ خبرې وکړي بیا ما اجازه وغوښته ومې ویل چې یو وکیل حق نه لري چې د بل وکیل خبرو ته خرافات ووایي رئیس محمد حسن چې څه وویل دا په ځای نه دي او باید چې د یو وکیل په وینا کې دومره زیاتی ونه کړي لنډه دا چې د ډېرو هلو ځلو او کوښښونو په نتیجه کې پښتو په اساسي قانون کې د افغانستان ملي ژبه وګڼل شوه دا جرګه 4 ورځې جاري وه او د اساسي قانون ومنل شو د دې جرګې مشر ډاکټر عبدالله ظاهر هم و کله چې جرګه خلاصه شوه نو د عدلیې وزارت نوی قانون پښتو ټولنې ته راولېږه چې پښتو یې سمه کړای شي په آخر کې د عدلیې وزارت د لویې جرګې غړو ته نښانونه هم ورکړل بیا په 1444 شمسي کال کې موږ په خپلو کارونو بوخت شو یو کار مو دا وکړ چې د پښتو کلیګانې مو په یو مجلس کې وکتلې او د سمون نه وروسته مو د 10 په ځای 15 کلیګانې چاپ کړې چې د هر سمستر دپاره یو ټوک وو نوي کتابونه مو چاپ کړل د پښتو عروض د پښتو مسترونو لارښود رنځور اسلګۍ او داسې نور آثار راووتل نور محمد ترکی په دې وخت کې د لغاتو د څانګې اجیر غړی و دولت محمد لودین سید شاه پولاد عبدالحکیم هلالي او دوست لوړو زده کړو دپاره مسکو ته ولیږل شو د سرطان په میاشت کې یو ادبي هیئت د پېښور باره ګلۍ ته ولاړ چې دا کسان پکې شامل وو قیام الدین خادم محمد شاه ارشاد عبدالشکور رشاد شاکر او زه سید رسول رسا را سره وو په لاره کې ګرمي ډېره وه خو باره ګلۍ ښه وه هلته 2 سیمینارونه جوړ شول یو د اسلامیاتو او یو د پښتو و 4 ورځې مو هلته تېرې کړې د مهال ویش رسم هر چا کانفرانسونه ورکول ما د ګرامر په باره کې یو اوږد کانفرانس ورکړ د سیمینار تر ختمېدو وروسته لومړی سوات او بیا کابل ته لاړو او د پښتو اکاډمۍ د مېلمستیا پوره مننه مو وکړه د دې کال په ژمي کې زه د هند د معارف د وزارت په بلنه هند ته لاړم د ډیلی موزیم د رامپور او علیګړ کتابخانې مې 2 ځل بیا وکتلې مګر دا ځل بمبئی او کلکتې ته هم لاړم هلته مې هم ډېرې کتابخانې وکتلې چې د ټولو بیان د کابل په مجلو کې خپور شوی دی د کلکتې په ملي موزیم کې د پښتو تاریخي کتابونه هم شته چې په فارسي لیکل شوي دي د هند دغه سفر یوه میاشت وخت و چې بیا په الوتکه کې کابل ته راغلم د خوشحال خان خټک سیمینار د 1445 شمسي کال په اوړي کې پښتو ټولنه اراده وکړه چې د خوشحال سیمینار جوړ کړي نومیالیو لیکوالو ته په دې سیمینار کې د ګډون بلنې ورکړل شوې د پېښور نه امیر حمزه شینواري پریشان خټک له هند نه مولانا امتیاز علي آرشي او له کویټې نه سلطان محمد صابر فضل احمد غازي او نور راغلي وو سیمینار د کابل راډیو په حال کې جوړ شو او پوهانو پکې خپلې مقالې ولوستلې چې بیا ټولې د ننګیالي په نامه چاپ شوې د خوشحال طب نامه هم په دې کال چاپ شوه دغه سیمینار ته خان عبدالغفار خان هم راغلی وو په دې وخت کې د اخبارونو ازادي زیاته شوه نو په پښتو او پښتو ټولنه اعتراضونه کېدل چا به په پښتو کورسونه لیکنې کولې نو زه مجبور شوم چې د ټولو ځواب ووایم په دې اخبارونو کې جبهه ملي افغان ملت ته یادونه وړ دي
چې د ملي شورا په وکیلانو کې هم دغه نظریه پیدا شوی پیدا شوه. نو بیا یې زه ور وغوښتلم، دوی چې هر اعتراض کاوه ما په دلیل او منطق ځواب وایم. ځینو اخبارونو ته به ما ځواب ورکوه، خو دوی به نه چپ کېدل. دا لړۍ همداسې روانه وه. دوی به چې هر څه ویل، موږ په خپل کار کوو. په دې وخت کې لانجې ډېرې شوې، خو موږ ورته لکه غر ولاړ وو. یوه شپه په یوه بلنه کې د ایران سفیر ما ته وویل چې ته غواړې چې د افغانستان د فارسي ژبې پر ځای پښتو چې یوه لهجه ته مروجه او رسمي کړې. ما ورته وویل د ژبه په برخه کې ستا معلومات کمزوري دي، ته غلط پوکړی شوی. پښتو کومه لهجه نه ده، دا د فارسي ژبې په شان یوه مهمه او ژوندۍ د افغانانو ژبه ده. موږ خپلې پښتو ژبې ته خدمت کوو، دا ژبه د فارسي ژبې پر ځای نه راولو، بلکې د دې ژبې حق ادا کړو، ځکه چې دې ژبې ته پخوا توجه نه ده شوې. اوس موږ غواړو توجه ورته وشي. تاسو چې خپلې ژبې ته کار کوئ، دا ستاسو وخت دی. هیڅوک تاسو له دې کار نه منع کولی نه شي. فارسي ځان ته ځای لري او پښتو خپل ځای لري. خوشحال خان وایي، فارسي شعر مې هم زه سلیقه لرم، د دواړو په پښتو شعر وایم تر څو خپل لري ښاغلي. په 1443 شمسي کال کې زه د یو هیئت په مشرۍ مزار او بدخشان ته لاړم. هلته مو په مزار، کندوز، تخار او فیض آباد کې د پښتو کورسونه وکتل او د شپږم سمستر امتحانونه مو واخیستل. ټولې پرچې مو له ځان سره کابل ته راوړې او دلته مو په غور وکتلې او بریالیو کسانو ته مو بریالي لیکونه ورکړل. د خوشحال خان خټک دوهم بین المللي سیمینار په 1949 شمسي کال پښتو ټولنې دوهم ځل دپاره د خوشحال خان سیمینار جوړ کړ. د ډېرو لیکوالو په کې ګډون وکړ. اجمل خټک، سید رسول رسا نور په کې وو. دې سیمینار ته سردار محمد داود خان هم راغلی وو. بیا ټولې مقالې د توریالي په نامه په یو کتاب کې چاپ شوې. د خوشحال خان څلوریزي او د حمید نایرنګ عشق هم د چاپ ډګر ته راووتل. د عشق آباد سفر د 1455 شمسي کال په اوړي کې زه او میر حسین شاه د ترکمنستان عشق آباد ته لاړو او د منځنۍ آسیا د کلتور په سیمینار کې مو برخه واخیسته. ما په دغه کانفرانس کې دا وویل چې زه چې رحمان بابا په ښکاره د قومیت نه انکار کوي او ډاکټر اقبال ځان د پاکستاني توب نه وباسي. رحمان بابا وایي، زه عاشق یم سر او کار مې دی له عشقه، نه خلیل نه داودسی او نه مهمند یم. اقبال وایي، نی افغانم نی ترک و تاتاریم، چمنزاریم و از یک شاخساریم. د سیمینار نه وروسته دوشنبه ته لاړم. هلته مې د عبدالغني مزار میرزایوف سره د میروخان د یو مرید میرخان دیوان ولید او یو څو شعرونه مې ترې نقل کړل. په عشق آباد کې مې له ډېرو خلکو سره ولیدل او د پښتو ژبې په باره کې مې ډېر بحثونه او خبرې وکړې. بیا موږ بیرته کابل ته راغلو. دا وروستۍ دوره د کار دپاره ښه نه وه. صدر اعظمان به ژر ژر بدلېدل. په ډاکټر یوسف پسې میوندوال صدر اعظم شو. بیا وروسته نور احمد اعتمادي راغی، ورپسې ډاکټر عبدالظاهر په دغه څوکۍ کېناست، ورپسې د موسی شفیق وار راغی. خو د هر یو دوره لږ او لنډه وه. له دوی سره د کار پروګرام نه و او یا خو یې کار نه شو کولی. د پښتو ټولنې مرستیال د پښتو ټولنې د مرستیال په باره کې راسه د پوهنې وزیر وویل شي او تن وټاکه شي دا ځای ډک شي. ما د محمد صدیق روحي وړاندیز وکړ. ما خیال کوم چې دای زما شاګرد هم دی او پوه هم، ښایي ښه کار وکړي. همداشان مې سعدالدین شپون هم په خیال کې و چې د پښتو ټولنې معاون شي، خو دا معاونیت د روحي په نصیب شو. د اکاډمۍ تشکیل یوه ورځ د پوهنې وزارت کې یو محفل جوړ شوی و. یو چا له جیب نه یو تشکیل راوویستی چې موږ د افغان اکاډمۍ شکل داسې جوړ کړی دی چې د تاریخ ټولنه به پکې وي، پښتو ټولنه هم د دې شکل پلوي. حبیبي وکړه. ما بیا ما وویل چې د پښتو ټولنې مورچې کې خو زه ناست یم. حبیبي لاس کاره په پاکستان کې و، دی څه حق لري چې د پښتو ټولنې په ځای یو بل شکل جوړ کړي او ځان پکې مشر کړي. بینوا په دې خبره پوه شو، مجلس یې ړنګ کړ او وی ویل چې د دې نه څه نه جوړیږي. د 1452 شمسي څخه تر 1452 شمسي پورې
د 1325 سم چې کال په سرطان کې شي سردار محمد داود خان په ظاهر شاه باندې تخت واړاوه او د پاچاهۍ په ځای یې د جمهوریت اعلان وکړ نو په وطن کې ګډوډي پیدا شوه. د دې شل کاله کې دومره خرابي راغله چې اوس یې څوک په سمون نه پوهېږي. د ده له راتلو سره پوه خلک له منځه لاړل او ناپوهان د قدرت په څوکیو کېناستل، لکه فیض محمد عبدالله، غلام حیدر رسولي، پاچا ګل او نور. دی په روسانو ډاډه وو خو هغوی په زړه کې غله وو. لویان لکه میوندوال، خان محمد خان، زرغون شاه تورو خاورو خوراک شول. دی یوازې پاتې شو. اخر له کورنۍ سره په ګولۍ سوری سوری شو. ترکی او امین هم په روسانو باور کوه، خو په کافرو باور کول د ناپوهۍ نښه ده. په دې شان کارمل او نجیب هم له قدرته پرېوتل. بیا وروسته واک مجاهدینو ته په لاس ورغی. ایران او پاکستان د افغانستان په شالو کې ګوتې وهلې. ما دا ټولې خرابۍ په کابل کې لیدلې خو وس مې نه رسید. ما ته په 1325 شمسي کال کې تقاعد راکړ شو او زما په ځای روحي وټاکل شو. له دې نه پس ما په خپلو کتابونو شروع وکړه. خپلې مقالې مې د ژوند بلوشو په نامه او اشعار مې د خوږې وږمې په نامه راغونډ کړل. نومیالي پوهان مې ځان راټول کړل. د ریاست په وخت کې په اداري چارو بوخت وم او د نورو کتابونو چاپول او خپل رانه پاتې وو. په دې وخت کې مې پښتو ګرامر دوهم ټوک ولیکلو او نور ډېر کتابونه مې چاپ ته تیار کړل. د 1345 شمسي کال په اسد کې زما مشر زوی فضل الله زړور واده جوړ شو. د واده ښکلي برلین لیکونه د اول ځل لپاره په پښتو چاپ شول او د بابر په باغ کې د واده دود پښتني رنګ په ځای شو. زما د کشر زوی شیرخان واده په 1345 په چنګاه کې د مطبوعاتو په کلب کې وشو. واده په پښتني دود و. په دواړو ودونو کې زاخیل او قمرګله رابلل شوي وو. لوی کارونه په دې وخت کې زما بل لوی کار دا و چې د دایرة المعارف سره مې همکاري کوله. د دې څانګې امر حفیظ الله ناصري و او مرستیال میر سعید بریمان و. د شپږم او اووم ټوک سل مخونه ما ترجمه کړي دي او ځینې نوي نومونه مې لیکلي دي. دغه ټوکونه په 1345 کال کې چاپ شوي دي. په کابل کې زما بل لوی کار د پاچا خان د کتاب زما ژوند او جد و جهد کتل او سمون و. پاچا خان ما ته ولیکل چې زه خپل دا کتاب ستا د کتونه په خیر نه چاپوم. دا کتاب څلور تنو اجمل خټک، ساقي، بختاني او بایزي لوستي و او پنځم یې زه یم چې ما په آخر کې کتلی دی او ځینې عنوانونه مې پکې زیات کړي دي. د دغو پنځو تنو نومونه د کتاب په آخر کې راغلي دي. سیمینارونه په دې وخت کې د سیمینارونو لړۍ پیل شوه. اول سیمینار په 1345 شمسي کال د پښتو څېړنو په نامه د پوهنتون په کتابخانه کې وشو. دې سیمینار ته خارجي پوهان هم بلل شوي وو. په دې سیمینار کې د پښتو د قلمي نسخې په باره کې ما خپله مقاله ولوستله. بل سیمینار د چاپي آثارو په نامه په 1345 شمسي کال په میلمه پال هوټل کې جوړ شوی وو. دې سیمینار ته د پېښور نه مولانا عبدالقدوس او تقویم الحق کاکا خیل رابلل شوي وو. ما پکې د پښتو پېژندنې په نامه خپله مقاله ولوستله. نورې هم ډېرې خبرې وشوې. هسې خو ما په ټولو پخوانو سیمینارونو کې ګډون کړی دی چې د خواجه عبدالانصاري سیمینار، د ابو ریحان بیرونی سیمینار پکې د یادونې وړ دي. په ټولو سیمینارونو کې مې د موضوع په اړه مقالې لیکلې او لوستلې دي. خو د داود خان په وخت کې د سیمینارونو بازار ښه تود شو. یو څو تنو سره لاسونه یو کړل او د تجارتي ادب او ادبي غلا میدان ښه ګرم شو. وروسته بیا نور ډېر سیمینارونه جوړ شول خو زیات یې بې ځایه وو. ځینې شاعران په سیمینار نه ارزېدل. ځینې بې ضرورته کتابونه به هم چاپېدل. زما په کتاب ادبي او تاریخي سمونه کې په ځینو کتابونو کره کتنه هم شوې ده. د پېښور سفر په 1345 شمسي کال کې زه پېښور ته لاړم. هلته مې یو ورځ د رحمان بابا په مشاعره کې ګډون وکړ. د دې مشاعرې مشر امیر حمزه شینواری و. بیا وروسته مردان ته لاړم. هلته مې پیر محمد تل زما په افتخار یوه غونډه جوړه کړه. قمر راهي، عبدالحلیم اثار، اندیش او نور ډېر لیکوال، شاعران او پوهان په دې غونډه کې شامل وو.
ډیر ادبی او علمی بحثونه وشول. یو ځل می پکې غلی ناسو، ده د خبرې غونډې کړي او بیا یې د رښتین خبرې په نامه د کتاب په شکل چاپ کړي. ده بیا دا کتاب کابل ته راولېږه. دا زلمی مین ری شفق نومیده او د تورو اوسیدونکی و. کله چې د پېښور له سفر نه بیرته کابل ته راغلم، نو دلته د سور په اووم د داود خان په خلاف پاڅون وشو. د ده کورنۍ په کتابا شوله. محمد ترکی قدرت ته ورسېد. د ده نه وروسته حفیظ الله امین راغی. د دوی په وخت کې ښه پوهان ووژل شو، لکه مولوي عبیدالله ساپی، محمد شاه ارشاد، محمد موسی شفیق، اعتمادی عبدالهادی هدایت، امان الله سیلاب او داسې نور. په 1383 شمسي کال کې د چګونګي قبیله سالاري په نامه د جلال الدین صدیقي لخوا یو کتاب چاپ شو چې سدوزو او محمدزو ته پکې بد ویل شوي وو. ما د دې کتاب په باب یو څه ولیکل. خپله لیکنه مې د سرحدونو وزارت ته ورکړه چې چاپ یې کړي. دوی اجمل خټک ته وسپارله، خو له بده مرغه تر اوسه معلومه نه شوه چې هغه لیکنه څه شوه. د سرحدونو وزیر سلیمان لایق څو ځله ماته وویل چې د علومو په اکاډمۍ کې زموږ سره همکاري وکړه. ما ورته وویل چې زه سپین ږیری یم، کار نشم کولی. تره کې په اول کې د پښتو ټولنې په ځای د علومو اکاډمۍ جوړه کړه او د پښتو نومونه په ځای اکاډمیسیان، کاندید اکاډمیسیان، سرمحقق او محقق راوړل. پښتو نومونه د مخه په دې ډول و: څېړونکی، څېړنپال، څېړنوال، څېړندوی، څېړنمل او داسې نور. یادونه: د رښتین بابا د یادښتونو 40 مخ په لاس کې نشته. زما شاګردانو او زوزات هم په پښتو په برخه کې ډېر کار کړی دی چې وروسته ډول ښودل کېږي. لومړی، زما مشره لور زرغونه نومیږي چې د کابل د ادبیاتو د پوهنځي نه له فارغېدو وروسته یې په مسکو کې د ادبیاتو په رشته کې ډاکټري اخیستې او بیا یې د ادبیاتو پوهنځي کې د استادۍ کار پیل کړی دی. یادونه: د رښتین صاحب مشر لور ډاکټر زرغونه رښتین چې اوس وخت کې په ننګرهار پوهنتون کې د پښتو ژبې او ادبیاتو پوهنځي کې درس ورکولو، همدارنګه په کابل پوهنتون کې د ژبو ادبیاتو پوهنځي کې تدریس کوي. بله لور مې خوبانو نومیږي چې د ادبیاتو د پوهنځي نه فارغه شوې ده او د رابعه بلخي په لیسه کې د پښتو ښوونکي په توګه ټاکل شوې ده. دریم، زما مشر زوی فضل الله رښتین په کویټ کې له پوهنځي نه وتلی دی او اوس یې هلته په لیسا او د لوړو زده کړو په انسټیټیوټ کې د انګریزي ژبې په تدریس لاس پورې کړی دی. دی د پښتو ښه لیکوال دی، ډېرې لیکنې یې کړي دي، آثار هم لري. بل زوی مې شیرخان نومیږي چې د ښوونې او روزنې له پوهنځي نه وتلی، د ماستري درجه یې لاسته راوړې ده، علمي درجه یې پوهنوال ده او د ننګرهار پوهنتون کې استاد دی. شیرخان هم لیکوال دی. زما بله لور وږمه نومیږي، د ننګرهار د طب له پوهنځي نه وتلې ده او اوس ډاکټره ده. وږمه لیکواله ده او شعرونه هم وایي. شپږم، زما ورور عبدالله رښتین د ادبیاتو له پوهنځي څخه وتلی دی او کتابونه یې هم لیکلي دي. اووم، زما ورور حبیب الله رښتین تعلیم کړی او په ملي بانک یې دنده ترسره کړې ده. یادونه، زما ورور پوهنمل شیرخان رښتین په 1900 یادونه زما ورور پوهنمل شیرخان رښتین په 1999 میلادي کال کې د جنوري په اول نیټه په ترافیکي پیښه کې په حق ورسېد. همدا شان زما دواړه ترونه حاجي حبیب الله خان او حاج عبدالله رښتین هم حق ته ځانونه سپارلي دي. د رښتین بابا لمسیان، رښتین بابا 10 لمسیان لري. مشر لمسی یې ډاکټر امام حسین نومیږي. ورپسې بله راموسۍ ده چې د ادبیاتو له پوهنځي څخه یې د پښتو ادبیاتو لیسانس درجه ترلاسه کړې ده. په نارینه لمسیانو کې غزن خان، احمد خان، عبدل خان، عبدل بهادر خان، سباون خان، خوشحال خان او مشال خان شامل دي. علامه صدیق الله رښتین بابا د افغانستان نامتو پوهان ژوندلیک. پوهان صدیق الله رښتین بابا د مولوي تاج محمد خان مشهور محتمون صاحب زوی په 1299 لمریز کال چې له 1919 زیږیز کال سره برابر ده، د مومندو په غازی آباد کې دنیا ته سترګې وغوړولې. هغه اووه کلن و چې قدرمن پلار یې په خوست کې په حق ورسېد.
او هلته خاورو ته وسپارل شو. رښتین بابا قرآن کریم له خپل پلار څخه یاد کړی او د پلار له وفات څخه پس یې ابتدایي تعلیمات یې کړي له علماو څخه ترلاسه کړل. پنج کتاب ګلستان بوستان خلاصه یې ولوستل او یاد یې کړل. هر وخت رښتین بابا په 1911 لمریز کال د ننګرهار د نجم المدارس په مشهوره مدرسه کې شامل شو او بیا چې له دې مدرسې څخه فارغ شو نو په 1915 لمریز کال کې کابل ته راغی او د دارالعلوم په مدرسه کې ځان شامل کړ. په 1918 لمریز کال کې له دغې مدرسې څخه په اعلی درجه فارغ او بیا په رسمي ماموریت پیل وکړ. رسمي ماموریتونه هر وخت رښتین بابا د 1913 لمریز کال د سنبلې په میاشت کې د ادبي انجمن غړی او د پښتو ټولنې د قواعدو څانګې مدیر شو. په 1921 لمریز کال پکتیا ته لاړ او د وړانګې د جریدې مؤسس لومړنی مسؤول چلوونکی شو. په 1921 لمریز کال کې د پښتو ټولنې د معاون کفیل او د پښتو ټولنې د لغاتو او قواعدو د څانګې مدیر شو. د 1922 لمریز کال په سنبله کې د پښتو د دارالمعارف د څانګې آمر شو. د 1926 لمریز کال په اثر کې د مطبوعاتو د مستقل ریاست د نشراتو د لومړۍ څانګې مدیر شو. د 1926 لمریز کال په میزان کې د فراه په ولایت کې د سیستان د جرګې مؤسس او مسؤول مدیر شو. د 1928 لمریز کال په سنبله کې د پښتو ټولنې د مدیر مرستیال او د پښتو دایرة المعارف آمر شو. په 1928 لمریز کال کې د پورتنیو دندو برسېره د هېواد ورځپاڼې مدیر هم شو. د 1925 لمریز کال له عقرب څخه د 1929 لمریز کال تر وروستۍ پورې د پورتنیو دندو برسېره د کابل پوهنتون د ادبیاتو پوهنځي کې د استاد په صفت هم دنده ترسره کوله. د 1930 لمریز کال په حمل کې د پښتو ټولنې مدیر شو. د 1931 لمریز کال په اسد کې د زیرې جریدې دوهمې دورې مؤسس شو. د 1934 لمریز کال په حمل کې د پښتو ټولنې رئیس شو. د 1935 لمریز کال په اسد کې د کابل پوهنتون د ادبیاتو پوهنځي رسمي استاد او پوهنې وزارت مشاور شو. پوهن رښتین د پښتو ادبیاتو لومړنی پروفیسور دی. له ده نه د مخه په دې میدان کې بل څوک د پښتو په څانګه کې تیر شوي نه دي. پوهن رښتین بابا د 1932 لمریز کال په سرطان کې د دوهم ځل لپاره د پښتو ټولنې د رئیس په حیث وټاکل شو. دا 10 کلنه دوره وه او په دې دوره کې ډېر ګټور علمي او ادبي کارونه سرته ورسول. د داود خان د 1952 لمریز کال د سرطان د انقلاب نه پس رښتین بابا ته جبرم تقاعد ورکړل شو. رښتین بابا له هغه څخه تر څو چې ژوندی و د وخت له حکومتونو او رژیمونو سره هېڅ ډول همکاري ونه کړه او لکه هګۍ سپین پاتې شو. مسلکي دندې پوهن رښتین بابا د رسمي دندو برسېره د رسمي وخت نه پس په نشراتو او تبلیغاتي کارونه کول. د 1928 لمریز کال څخه تر 1929 لمریز کال پورې د شپې لخوا د کابل راډیو د یو مخصوص پروګرام مسؤول. د 1932 لمریز کال څخه تر 1932 لمریز کال پورې په کابل راډیو کې د پښتونستان د یو خاص پروګرام د کمیټې غړی. د 1936 لمریز کال له میزان څخه تر 1940 لمریز کال پورې په کابل راډیو کې د پښتو د یو ادبي رنګارنګ خپرونې مسؤول. د 1933 لمریز کال څخه 1938 لمریز کال پورې په کابل راډیو کې د ادب وږمې د ښکلې او جالبې خپرونې برابرونکي او وړاندې کوونکي. د 1946 لمریز کال څخه 1948 لمریز کال پورې د وږما د مجلې د تحریر د هیئت لومړۍ درجه غړی. د 1928 څخه تر 1942 لمریز کال پورې د پوهنتون د عالي شورا غړی. تقدیرنامې او نښانونه ارواښاد رښتین بابا د خپل ماموریت علمي او اکاډمیکو کارونو په دوران کې ډېر نښانونه مډالونه ترلاسه کړي چې په هغو کې دا لاندې د یادولو وړ دي. د 1928 لمریز کال د صدارت لخوا دوهمه درجه تقدیرنامه. د 1923 لمریز کال د مطبوعاتو د مستقل ریاست لخوا دوهمه درجه تقدیرنامه. د 1925 لمریز کال د پوهنې د وزارت لخوا د پوهنې مډال. د 1923 لمریز کال د کابل راډیو په سامخه کې د نوي کال نوي زیري تر سرلیک لاندې د رښتین بابا مقاله د دري او پښتو په مقالو کې د مطبوعاتو لومړۍ درجه جایزه ترلاسه کړه.
د 1942 تم مریض کال تر بابا د لوی جرګې د غړیتوب ستر نښان ترلاسه کړ. د 1945 تم لمریز کال رښتین بابا ته د پوهنې د وزارت لخوا د رښتین د سرو زرو نښان ورکړل شو. 1949 لمریز کال د ارواښاد رښتین بابا ته د پوهنې د وزارت لخوا یوه تقدیرنامه او د دوو میاشتو معاش ورکړل شو. کتابونه او آثار. اول، د پښتون د پوهاند رښتین بابا هغه کتابونه چې جایزې یې ګټلي دي. لومړی، پښتني سرتوري 1913 هجري شمسي کال د اقتصاد دریمه درجه جایزه. دویم، د حمید دیوان 1913 لمریز کال د اقتصاد لومړۍ درجه جایزه. درې، خوږې قصې 1922 لمریز کال د اقتصاد څلورمه درجه جایزه. څلور، د پښتو ادب تاریخ 1922 لمریز کال د خوشحال خان لومړۍ درجه جایزه. پنځه، پښتو کلی لومړی لارښود 1923 لمریز کال د اقتصاد لومړۍ درجه جایزه. شپږم، د پښتو اشتقاقونه 1925 لمریز کال د اقتصاد دوهمه درجه جایزه. اووم، د زلمو وظیفې 1925 لمریز کال د اقتصاد دریمه جایزه. اتم، د پښتو نثر 1926 لمریز کال د اقتصاد څلورمه درجه جایزه. نهم، ځلاندی پلوشې 1926 لمریز کال د اقتصاد دریمه درجه جایزه. لسم، د پښتنو مجاهدی 1926 هجري شمسي کال درې د خوشحال خان دریمه درجه جایزه. یولس، نوی ژوند 1931 لمریز کال د خوشحال خان خټک لومړۍ درجه جایزه. دولس، د هند سفر 1922 لومړی کال د رحمان بابا لومړۍ درجه جایزه. دیارلس، پښتو څېړنه 1933 لمریز کال د خوشحال خان دریمه درجه جایزه. څلورم، څوارلسم، د اشعارو ډولونه 1934 لمریز کال د خوشحال خان څلورمه درجه جایزه. پنځلسم، د پښتو نثر هنداره 1942 لمریز کال د سید جمال الدین افغان دوهمه درجه جایزه. پوهاند رښتین په دننه او له هېواد څخه بهر په ډېرو کنفرانسونو او سیمینارونو کې برخه اخیستې. چې دا لاندېني څو کنفرانسونه او سیمینارونه یې د یادونې وړ دي. لومړی، په 1929 لمریز کال په ډیلي او جمشیدپور کې د هند پښتنو په ستره جرګه کې ګډون. دویم، د 1931 لمریز کال په اثر کې د پښتونولۍ په باره کې یوه ښکلې بیانیه. دریم، په 1936 لمریز کال د پېښور پښتو اکاډمۍ کې د پښتو درس د رسم الخط په اړه بیانیه. څلورم، د 1936 لمریز کال عقرب په مسکو کې د پوشکین په باره کې بیانیه. پنځم، د 1930 لمریز کال د مصر اسکندریه د ادب پوهنځي کې د پښتو ژبې په باره کې بیانیه. شپږم، د 1930 لمریز کال د مسکو د مشرق پېژندنې په انسټیټیوټ کې د پښتو ژبې په باره کې کنفرانس. اووم، د 1942 لمریز کال د نوي ډیلي د ختیځ پېژندونکو په کانګرس کې د پښتو نثر په باره کې کنفرانس. اتم، د 1943 لمریز کال په کابل کې د خواجه عبدالله انصاري په بین المللي کنفرانس کې د تصوف په باره کې بیانیه. نهم، د 1943 لمریز کال اخره په کابل کې د جامع په کالیزه کې د جامع او پښتو ادبیاتو په باره کې بیانیه. لسم، د 1944 لمریز کال په اسد کې د پېښور پوهنتون کې د پښتو نثر او ګرامر په باره کې بیانیه. یولس، د 1944 لمریز کال د نوي ډیلي پوهنتون د فارسي څانګې کې د پښتو ادبیاتو په باره کې بیانیه. دولس، د 1945 لمریز کال د خوشحال خټک په سیمینار د خوشحال خان خټک نثر په باره کې بیانیه. دیارلسم، د 1946 لمریز کال جوزا د قلمي نسخو په بین المللي سیمینار کې د پښتو قلمي نسخو په باره کې کنفرانس. څوارلس، د 1949 لمریز کال اسد د خوشحال خان خټک په دوهم سیمینار کې د خوشحال خان خټک د نثر په باره کې بیانیه. پنځلس، د 1952 لمریز کال میزان کې د مرکزي اسب کلتوري اجلاس کې د پښتو فارسي ژبو د ارتباط په اړه بیانیه. شپاړس، د 1952 لمریز کال جوزا د البیروني په زرم کلین کې د البیروني د ژب پېژندنې په اړه بیانیه. د 1954 لمریز کال قوس کې د پښتو څېړنو په بین المللي کنفرانس کې د پښتو تحقیقاتو په اړه بیانیه. اتلس،
دیارله سوش پنځوسم لمریز کال جوزا د چاپي اثارو په سیمینار کې پښتو چاپي اثارو په اړه بیانیه. رښتین بابا په رسمي هیئتونو په برخه کې لومړی دیارله سوه یوویشتم لمریز کال د هند پښتو په جرګه کې د افغانستان د هیئت د غړي په حیث برخه درلودله. دویم دیارله سوه شپږویشتم لومړی کال حمل پېښور ته د افغانستان د کلتوري هیئت د غړي په حیث ګډون او د رحمان بابا د قبر فرش لپاره د مرمرو تیږو وړل. درې د دیارله سوه شپږویشتم لمریز کال عقرب شوروي اتحاد ته د اکتوبر په جشن کې د ګډون په موخه یو لوړ پوړي هیئت مشر. څلورم دیارله سوه اوهدېرشم لمریز کال کې تلوه مصر ته د یو کلتوري هیئت د غړي په حیث ګډون. د دیارله سوه دوه څلوېښتم لمریز کال د دلو په میاشت کې د هندوستان د ختیځ پېژندونکو په شپږویشتم کانګرس کې ګډون. شپږم په دیارله سوه څلوېښتم کال د اسد په میاشت کې د پېښور پوهنتون کې په علمي سیمینار کې د یو علمي هیئت د غړي په حیث ګډون. اووه دیارله سوه څلوېښتم لمریز کال په هود په میاشت کې د هندوستان د پوهنې وزارت په بلنه هغه هېواد ته یې سفر وکړ او څو کلتوري موسسې ولیدلې چې په هغو کې د هند مشهور کتابتون هم شامل و. رښتین بابا ډېرې پښتو قلمي نسخې پیدا کړې، هغه یې له ځان سره کابل ته راوړې او نشر یې کړې. دیارله سوه نهه څلوېښتم لمریز کال د جوزا په میاشت کې د یو کلتوري هیئت په غړیتوب یې تاشکند، الماتا او مسکو ته سفر کړی و. نهم د دیارله سوه یو پنځوسم لمریز کال نیزان په میاشت کې د مرکزي آسیا په سیمینار کې د ګډون په مقصد عشق آباد او له هغه ځای څخه د دوشنبې ښار ته دعوت شوی و. رښتین بابا چاپي آثار لومړی پښتانه شعرا دوهم ټوک دیارله سوه شپږویشتم لمریز کال دویم د پښتو ادب تاریخ دیارله سوه اوویشتم لمریز کال دریم د پښتو کلي شپږم سمستر دیارله سوه درې دېرشم لمریز کال څلورم د پښتو لومړی لارښوونکی دیارله سوه درې دېرشم لمریز کال پنځم د پښتو ګرامر اول ټوک دیارله سوه درې دېرشم لمریز کال شپږم د پښتو اشتقاقونه او ترکیبونه دیارله سوه پنځویشتم لمریز کال اووم د عبدالحمید مومند دیوان اتم د معارف دریم ټولګي قراءت نهم د پښتنو کیسې دیارله سوه دېرشم لمریز کال لسم نوی ژوند یولسم د خوشحال خان بازنامه دیارله سوه یو دېرش لمریز کال دولس د پښتنو مجاهدي دیارله سوه دېرش لمریز کال دیارلسم د معارف شپږم دنیا څلورم پښتونیار دیارله سوه دېرشم لمریز کال پنځلسم د معارف پنځم قراءت شپاړسم د پښتو د مسترونو لارښود اوولس د هند سفر اتلس د ژوند سندره نولس د پښتونخوا پېښې شل ژبښودنه یوویشت پښتو عروس دوهویشت طبنامه دیارله سوه څلور څلوېښت لمریز کال درویشت دولسم ټولګي قراءت څلېرویشت د جلال الدین تذکره دیارله سوه اتلس لمریز کال پنځهویشت نننی لیکوال دیارله سوه اتلس لمریز کال شپږویشت پښتو ادبیات دیارله سوه اتلس لمریز کال اوهویشت د پښتنو دري ادبي قواعد دیارله سوه دوهویشت لمریز کال اتهویشت د پښتو او سانسکریت نږدېوالی دیارله سوه پنځهویشت لمریز کال نهویشت شیرشاه سوري دیارله سوه څلور دېرش لمریز کال دېرش د پښتو ادب تاریخچه دیارله سوه درې دېرش لمریز کال یودېرش د فرا پېژندنه دیارله سوه شپږویشت لمریز کال دوهدېرش تاریخان پېژندنه دیارله سوه شپږویشتم لمریز کال دریدېرش د پښتو قلمي نسخه دیارله سوه اووه څلوېښت لمریز کال څلېرویشت پښتو پېژندنه دیارله سوه اووه پنځوس لمریز کال پنځهدېرش د الماتا سفر دیارله سوه یو پنځوس لمریز کال شپږدېرش د آریانا دایرة المعارف اوهدېرش پښتو نثر دیارله سوه شل لمریز کال اتهدېرش د پښتو قلمي نسخو د څېړنې لارښود دیارله سوه اووه څلوېښت لمریز کال نههدېرش د قطغن سفر دیارله سوه دېرش لمریز کال هغه کتابونه چې پېښور کې چاپ شوي دي لومړی پښتني لارښود دویم روښان ستوری دریم نومیالي پوهان او غازیان څلورم تاریخي سیمینار پنځم د پښتو نثر هنداره شپږم نوې څېړنه اووم ادبي او تاریخي سمونې اتم ادبي لیکونه نهم د محتمم ژوند لس پیاوړي شاعران یولس د ننګرهار ننداره
دولس لرغونی پښتو دیارلس پښتو ګرامر څوارلس د ژوند پلوشې پنځلس نومیالي شاعران شپاړس د اشعارو ډولونه اوولس خواږه وږمه اتلس د ښکلا وږمه نولس د پښتو ادبي کتابونه مکتب نولس د پښتو ادبي مکتبونه ناچاپ اثر لومړی پښتني مېرمنې ډرامه دویم د ژوند پلوشې دوهم ټوک دریم په هند کې پښتو کتابونه څلورم خپلواک شون پنځم نړیوال کانفرنسونه شپږم د شوروي سفر اووم د مصر سفر اتم زما ژوند او هلې ځلې همدا کتاب نه نوې کتنه لس د هېواد نندارې یوولس د زلمو وظیفې ارواښاد رښتین بابا د خپل ارزښتمن ژوند په دوران کې په زرهاو مقالې ولیکلې او ډېرې اخباري لیکنې یې وکړې چې په داخلي او خارجي رسنیو کې چاپ شوي دي. ارواښاد رښتین بابا د خپل قیمتي او ارزښتمن عمر په دوران کې یو ساعت هم اوزګار نه دی ناست، تل یې کار کړی، تحقیق یې کړی او په دې ډول یې خپل مالي رسالت سرته رسولی دی. رښتین بابا د دغه رسالت په وړاندې ځان مسؤول ګڼلی. د پښتو ژبې پرمختګ وده د رښتین بابا د ژوند د سترو هیلو څخه وه. هغه تل په دغه مبارزه کې مبارکه لار کې زحمت او کړاوونه وګالل او ځان یې ستړی کړ. ارواښاد رښتین بابا د خپل عمر وروستي کلونه په پېښور کې په غربت کې تېر کړل. رښتین بابا په هېواد کې د سیاسي علومو بخښنه غواړم رښتین بابا په هېواد کې د سیاسي عواملو پر بنا هلته مهاجر شوی و او په پېښور کې یې استوګنه درلوده او په غربت کې یې له دې دنیا څخه رخصت واخیست. د رښتین بابا د ژوند تر وروستۍ ورځې پورې قلم او کتاب په لاس و. ارواښاد رښتین بابا پښتنو ته د پښتونولۍ درسونه ورکړل او دا به یې ویل چې پښتو ووایئ، پښتو وکړئ او پښتو وپالئ. ارواښاد رښتین بابا د 1300 لمریز کال د قوس په 15مه چې د نومبر له 6 او د کال 1900 زیږی سره سمون خوري د دې فاني دنیا سره خدای پاماني وکړه او ځان یې حق ته وسپاره. ارواښاد رښتین بابا د خپل وصیت سره سم د ننګرهار ولایت بهسودو ولسوالۍ کې خاورو ته وسپارل شو. انا لله و انا الیه راجعون. خدای پاک دې رښتین بابا ته جنتونه او د هغه لارویانو ته دې په دې مبارکه لاره کې قوت او انرژي او زغم ورکړي. خوږه او ترخه خاطره د هر سړي ژوند د خوږو او ترخو خاطرو څخه ډک دی. ځینې خاطرې ډېرې ترخې وي او ځینې بیا ډېرې خوږې. زه غواړم دوه خاطرې یادې کړم، یوه د رښتین بابا خاطره او بله زما د شهید ورور بهنمل شیرخان رښتین خاطره ده. لومړی د رښتین بابا خوږه خاطره. زه د سید جمال الدین د ښوونځي شاګرد وم. عمر مې ایله د 13 کلو و. د مازدیګر 15 بجې وې چې قدرمن پلار مې ارواښاد پوهان رښتین بابا کور ته راغی. د کور په غړو یې زیری وکړ او مبارکي ورکړه. مور مې ورته وویل چې د څه شي مبارکي او زیری راکوئ، دومره خوشحاله څنګه یې؟ پلار مې ورته وویل چې نن په لویه جرګه کې پښتو ژبه د افغانستان ملي ژبه ومنل شوه. رښتین بابا د 1300 کال د لویې جرګې غړی و او د ده په هڅو او هلو ځلو دا کار وشو. ما ته یې 1500 افغانۍ راکړې او راته یې وویل چې زویه زه لاړ شه او شیرني راوړه. زه لاړم او ښه ډېرې کلچې کیکونه نقل او شاکلیټ مې راوړل. د رښتین بابا یو شمېر دوستان هم هغه ته په مبارکۍ لپاره راغلل. د کور فضا د خوشحالۍ او پاتر ماتره شوه. لوی واړه د ډېرو خوشحالۍ له لاسه په جامو کې نه ځایېدل. دا د افغانستان په تاریخ کې یوه ستره لاسته راوړنه وه. دا خاطره تلپاتې خوږه خاطره ده، هېڅ به مې هېره نه شي. د شهید شیرخان رښتین ترخه خاطره. ارواښاد پوهان رښتین بابا 1300 مریز کال د قوس په 15مه ځان حق ته وسپاره. له دې نېټې 90 ورځې پس زه په کویټ کې وم. په خپل کور کې ناست وم. د جمعې د مبارکې ورځ وه. د 1919 کال لومړۍ نېټه وه. د سهار 11 بجې وې. زه لګیا وم د رښتین بابا د شخصیت باره کې مې یو څه لیکل.
در واقع رښتین بابا د څلوېښتۍ پروګرام لپاره مې آمادګي نیوله. دوستان مې خبر کړي وو چې د جمعې په ماښام 8 بجې کور ته راشي. په دې کې ناڅاپه د تلیفون زنګ تر خوږ شو. ګوشه کې مې اوچت کړه. خور مې په ژړا ورخطه یې سره وویل چې وروره د فشار دوا دې وخوره. ما ورته وویل چې څه شوي دي خبره کوه. ویل چې د شیرخان ورور موټر چپ ویل چې شیرخان ورور موټر چپ کړ چپه کړی دی. ما ورته وویل چې شیرخان څنګه دی؟ زخمی شوی دی؟ په کوم روغتون کې دی؟ هغه وویل چې نه شهید شوی دی. ما ورته وویل چې څه وایې؟ هغه وویل چې شیرخان نور په دې دنیا کې نشته. له دې سره مې د تلیفون غوږي له لاسه پرېوت او زه بې هوښه شوم. بیا نو په ځان نه یم پوهېدلی. لاړې مې په خوله کې وچې شوې. ژبه ګونګۍ شوه. سترګو کې اوښکې رانغلې. پر ځمکه پرېوتم. نور په ځان پوه نه شوم. څو شپې پس ما یو خپلوال کور ته راغی چې د خونې په ور راننوتلو. نو ما خپلې مېرمنې ته وویل چې دا سړی څوک دی؟ دلته څه کوي؟ هغه راته وویل چې دا سلیم دی، زما ورور. ما ورته وویل چې سلیم دلته په دې وخت څه کوي؟ ورته ووایه چې لاړ شه، دلته دې نه کښېني. وروسته بیا ډېر دوستان خبرېدل او ډله ډله کور ته راتلل. زه بیا په سبا شپه د پېښور ته ورسېدم، خو زما د ورور جنازه یې زما له رسېدو د مخه بهسودو ته رسولې وه. او زما نازنین ورور یې د خپل پلار په څنګ کې خاورو ته سپارلی و. پلار ورپسې خفه شوی و، نو ځکه یې ځان ته نږدې کړ. خو زما ملا ماته شوه. د هغه ماشومان یتیمان شول. مور مې چې 8 ورځې مخه یې د ژوند ملګری له لاسه ورکړی، اوس یې د ژوند اسره له لاسه ورکړه. خو آفرین په هغې مور چې یوه څاڅکې اوښکه یې توی نه کړه. د ټول غم بار یې په خپل زړه واچولو او آخر له دې غمه مړه شوه. پوهنمل شیرخان رښتین زما کشر ورور او د ننګرهار د پوهنتون تکړه استاد. خدای دې زما له پلار سره او ټولو مسلمانانو سره جنتونه ور په برخه کړي. الحاج فضلالله رښتین. د کتاب پای. دوستانو، په دې هیله چې دا غږیز کتاب مو د خوښې وړ وګرځي او په راتلونکي کې وکولای شم چې تاسو ته نور کتابونه، نور ګټور او د تکړه لیکوالانو کتابونه غږیز کړم، په همدې هیله باندې د دې کتاب تر لاندې کومنټونه، نظرونه راته پرېږدئ. همدارنګه که دا کتاب مو خوښ شوی تر نورو دوستانو یې ورسوئ، تر څو د پښتو ژبې داسې عظیم خدمتپال اشخاص نوره کې نشي او نمونه یې د نومونو ذکر یې د ټولو پښتنو په ژبه جاري وسي. تر بل پروګرام او بل کتاب مو په لویه لاس پرم. پر مخه مو ګلونه.